زه چې نړۍ ته راغلم چغې مې د نرو نه وي. زه چې نړۍ ته راغلم چغې مې د نرو نه وي. د پښتون کور ګنګوسې و چې جلۍ پیدا شوه، مور مې په خپل سپېره تندي و پلار وانخیستم. تا به ویل چې له انسانه چرته سپی پیدا شوه. زه چې نړۍ ته راغلم چغې مې د نرو نه وي. د پښتون کور ګنګوسې و چې جلۍ پیدا شوه، مور مې په خپله سپېره تندي و پلار وانخیستم. تا به ویل چې له انسانه چرته سپی پیدا شوه. خو زه جلۍ وم، ما یو حق درلوده چې وخوره وڅښه او په بدل کې شپږو ورونو ته کالي ومینځه. ورته وتوی کړه کتاب او قلم یې هم پیدا کړه. مور نه په پټه د ټوټو ګوډیانې ولوباوه او په څلورو دیوالونو کې څاګانې واخله. له دې نه پورته یو خواهش هم ما لپاره کفر، دغسې کفر چې سزا یې هم خاموشه مرګی. خو زه نجلۍ وم، ما یو حق درلوده چې وخوره وڅښه او په بدل کې د شپږو ورونو ته کالي ومینځه او توی کړه. کتاب قلم یې هم پیدا کړه. مور نه په پټه د ټوټو ګوډیانې ولوباوه او په څلورو دیوالونو کې څاګانې واخله. له دې نه پورته یو خواهش هم ما لپاره کفر، دغسې کفر چې سزا یې هم خاموشه مرګی. له مودو وروسته زموږ کور ته خوشحالي راغله. دا خوشحالي زما په نفلي روژو سوالي راغله. زما د لالا واده و، زه ډېره خوشحاله وم. ما په اول ځل کال کې 3 جوړه کالي نوي کړل. زما د لالا واده و، زه ډېره خوشحاله وم. په اول ځل مې په سورۍ چمبې ته ځان ستړی کړ. نه ستړی نه وم، خو لالا را باندې ځان ستړی کړ. ویلې ډمې ته اوس پیغله شوې، لونډ غواړې. ته نور په دې کور کې د خپلو وینو ډنډ غواړې. ما په دې کفر خدای ته 20 روژې پوره ونیوې. د خپل لالا زنه پښې مې ورسره ونیوې. له مودو وروسته زموږ کور ته خوشحالي راغله. دا خوشحالي زما په نفلي روژو سوالي راغله. زما د لالا واده و، زه ډېره خوشحاله وم. ما په اول ځل کال کې 3 جوړه کالي نوي کړل. زما د لالا واده و، زه ډېره خوشحاله وم. په اول ځل مې وسورۍ چمبې ته ځان ستړی کړ. نه ستړی نه وم، خو لالا را باندې ځان ستړی کړ. ویلې ډمې ته اوس پیغله شوې، لونډ غواړې. ته نور په دې کور کې د خپلو وینو ډنډ غواړې. ما په دې کفر خدای ته پوره 20 روژې ونیوې. د خپل لالا زنه پښې مې ورسره ونیوې. داسې ورځ هم راغله چې ما ته نجونو لاسونه سره کړل. دا ځل ما ته خندا نه راتله، ښه ډېر مې وژړل. ما ته لا هماغه د لالا د واده شپه یاده وه، خو دا شپه بله وه. په دې کې زما قدر وشو. په دغه شپه کې رانه باور وکړئ لږ کبر وشو. نه کبر نه و، خو بس هغسې حیرانه وم چې په ټولې د سیالیو کې روانه وم. داسې ورځ هم راغله چې ما ته نجونو لاسونه سره کړل. دا ځل ما ته خندا نه راتله، ښه ډېر مې وژړل. ما ته لا هغه د لالا د واده شپه یاده وه، خو دا شپه بله وه. په دې کې زما قدر وشو. په دغه شپه رانه باور وکړئ لږ کبر وشو. نه کبر نه و، خو بس هسې حیرانه وم چې په ټولې د سیالیو کې روانه وم. زه د بل د کور ناوې شوم، ورځ تېره شوه، شپه راغله. کوټه کې ځان ته شوم، بیخي ډېره غوسه راغله. په دې کې زما مجازي خدای راغی. لړزې واخیستم او هغه څه چې به ما کفر ګڼل ټول یې وکړل. زه فکر یوړم چې ځان مړ کړم که روژې ونیسم. زه د بل کور ناوې شوم، ورځ تېره شوه، شپه راغله. کوټه کې ځان ته شوم، بیخي ډېره غوسه راغله. په دې کې زما مجازي خدای راغی. لړزې واخیستم او هغه څه چې به ما کفر ګڼل ټول یې وکړل. زه فکر یوړم چې ځان مړ کړم که روژې ونیسم.
له دې نه وروسته مې نصیب عجیبه چارې وکړې. د بل د کور لوښې مینځل، دوزخ پالل د خېټې، خوله پرانیستل کفر، ژړل کفر، خندل هم کفر. دومره کفرونه چې مجبوره له انسانه وشي، خو خدای دې نه کړي چې دا کفر له مانه وشي. له دې نه وروسته مې نصیب د عجیبه چارې وکړې. د بل د کور لوښې مینځل، د دوزخ پالل د خېټې، خوله پرانیستل کفر، ژړل کفر، خندل هم کفر. دومره کفرونه چې مجبوره له انسانه وشي، خو خدای دې نه کړي چې دا کفر له مانه وشي. ځکه زه مور یمه بیا ډېرې روژې نشم نیوی. دا د هغه امر دی، وایي چې بیا پی ورکوي. که زوی دې خوار راغی نو مخ به دې د سپی ورکوي. اوس زه مجبوره یم چې دې کور ته خوښي راوړم. مجازي خدای ته باید کال په کال یو زوی راوړم. ځکه زه مور یمه بیا ډېرې روژې نشم نیوی. دا د هغه امر دی، وایي چې بیا پی ورکوي. که زوی دې خوار راغی نو مخ به دې د سپی ورکوي. اوس زه مجبوره یم چې دې کور ته خوښي راوړم. مجازي خدای ته باید کال په کال یو زوی راوړم. مجازي خدای ته باید کال په کال یو زوی راوړم.